کې دوستانو په دې ویډیو کې تاسو سره داسې معلومات شریکوم چې د خزه په وجود کې داسې کوم یو حصره داسې کوم یو زید چې په هغه باندې کله تاسو لمس کوي یعنی ورنږدې کېږي نو هغه په شوق کې راځي یاد هغه وجود کې هغه مینا پیدا کیږي. دا ټول معلومات به تاسو په دې ویډیو کې وګورئ. قدرمنو دوستانو چرته هم زموږ سره تر اخره پاتې شئ. قدرمنو ممکن چې په دې کې ډیر ملګری دا سوچ کوي چې موږ بدلته د زنانا د خزی یا د سړی د مخصوص اندام خبره کوو خو دغسې نه ده. اصلي موضوع ته راځم. موږ چې کله هم په کورونو کې موږ تاسو خپل میرمنو سره خپلو تور سره سره زندگی تیروو نو ډیر وخت په کور کې مشکلات مسایل خفګانونه او غمونه مخې ته راځي. دغه غمونه په وجه باندې په کور کې مشکلات پیدا کېدلی شي. ډیر وخت ښځه او سړی یو بل سره ګزاره نه کوي خو د گزارې یو لوی لامل یو لوی وجه دا هم پیدا کېدلی شي چې سړی خپلې ښځې ته وخت نه ورکوي یا خپلې ښځې سره په صحیح طریقه ملاویږي نه د هغې حق نه پوره کوي نو په دغه دوران کې بیا ښځه بې لارې کېدلی شي او یا د خپل خاوند نه یوه لویه ګیله د هغې پیدا کېږي نو دغه ګیله به څنګه ختمول پکار وي. قدرمنو دوستانو سړی ته پکار دی چې ښځې سره مینه وکړي د هغې هره خبره ومني. مینه یقینا یو داسې څیز دی چې په مینې سره دنیا آباده ده او مینه چې یو انسان خپلې میرمنې خپلې ښځې سره کوي نو یقینا په دې کې شک نشته چې ښځه بیا د هغه سړي د هغه خاوند هره خبره مني په هغه ځان قربانوي او د هغه هره خبره سرته رسوي. نو یقینا چې یوازې مینه ده چې ستاسو زندگی بدلولی شي ستاسو ژوند د خوشحالو ډکولی شي. غوښتل مو چې دا معلومات د ویډیو تر تاسو درورسم تاسو سره دا معلومات شریک کړم چې د سړی او ښځې په زندگی کې یوازې مینه ده چې ستاسو زندگی بدلولی شي. یو جهان مننه.